کاهش چشمگیر حملات هوایی آمریکا در افغانستان پس از توافق صلح با طالبان. بر اساس معلومات فرماندهی نیروهای آمریکایی در افغانستان، آمریکا پس از توافق با طالبان حملات هوایی خود در افغانستان را به پایین‌ترین سطح آن در 11 سال گذشته رسانیده است. این در حالی است که طالبان پس از توافق با آمریکا حملات خود بالای نظامیان افغان را به بلندترین سطح آن رسانیدند و هنوز هم آماده گفتگوهای بین الافغانی نیستند. من رازقیار هستم و مهمانانم برای بحث بیشتر این موارد آقایان محمد علی احمدی، معاون پیشین والی غزنی و امید صافی، رئیس روند پیشرفت ملی افغانستان اینجا با من حضور دارند. خیلی خوش آمدین مهمانان عزیز. آقای احمدی، خوب در وضعیتی که هنوز طالبان با نظامیان افغان می جنگن و حملات را هم شما می بینید که بلندترین سطحش رسانده، فکر میکنین به چه معناست کاهش حملات طالبان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اولتر از همه سلام و عرض ادب دارم خدمت شما مهمان برنامه، بینندگان محترم تلویزیون خورشید. سلامت باشید. ببینید، بدبختانه واقعیت تلخی است که روند صلح آثار و نتایج آن به یک شکل بسیار گسیخته و آشفته پیش می رود. از یک طرف خود ادامه روند صلح بین دولت و طالبان دچار مشکل است و از یک طرف دیگه هم آمریکایی‌ها او توقعات و انتظاراتی که داشتن قسما در یک جاهای موفق شدن و در یک جای مشکل دارن. اصل دلیل قضیه به این برمیگرده که ما باورم است که روند صلح چیزی که بین آمریکا و طالبان به سرانجام رسید به عنوان یک روند خام و ناقص با یک شتاب زدگی بسیار عجولانه پیش رفت، گرچه از نظر زمانی مدت زمان زیادی در بر گرفت، 14 ماه مذاکرات خلیلزاد در قطر، ولی در واقعیت امر نظر به این که آمریکایی‌ها یک اهداف بسیار عاجلی را از این موضوع تداعی می‌خواستند به دست بیاورند. او هدف بیشتر مسئله تبلیغات و انتخابات بود و مسئله رویارویی شخص ترامپ به عنوان کاندید 2020 انتخابات آمریکا در برابر دموکرات‌ها. بر اما اساس اولین و مهمترین مأموریت از اونا به ارتباط صلح همی بود که منافع آمریکا صرفاً به عنوان کامیابی در میدان جنگ تداعی شود و اینکه آثار و نتایج و عواقب از به کجا می انجامه و اینکه طالبان چه اندازه به تعهدات خود عمل میکنه و اینکه تعهدی که حتی اونا در ارتباط با امو پیمان استراتژیک دارن، چون در پیمان استراتژیک تعهد آمریکا نسبت به حمایت از نیروهای امنیتی افغانستان، خصوصا در قسمت حملات هوایی و سپورت هوایی، ترینینگ و حتی فراهم کردن ابزار امکانات جنگی بخش از تعهداتی است که در توافقنامه کاملا ذکر شده. متاسفانه به ابعاد گسترده از این قضایا متاسفانه در این پروسه گنگ و ابهام مانده. با اینکه شما به عنوان تتر خبر اعلام کردید که حملات هوایی کاهش پیدا کرده، ولی من فکر میکنم این روندی که فعلا جریان داره از اونجایی که یک روند خام و ناقص است و از طرف دیگه طالبان هم در این میدان کوشش میکنن که به حد اعظم امتیازات خود دست پیدا بکنن، ممکن که در آینده زود ما شاهد یک سلسله تحولات منفی باشیم که وضعیت کاملا تغییر بده. ممکن تحول به همین قسمت به همین سمت سو پیش بره که طالبان به نظر به که از مجبوریت‌های آمریکایی استفاده کردن و خود را برنده اصلی قرارداد میدانند، خصوصا مسئله پیش شرط آزادی 5000 زندانی و اینکه آمریکایی‌ها بر اساس تقسیم اوقات عملاً خروج شروع کردن. این یک سلسله محدودیت‌ها و معدودیت‌هایی که آمریکا برای طالبان نشان دادن و حتی در بالا بردن پرستیژ طالبان موثر بود، اینا خود به خود من فکر می‌کنم در آینده خانه‌خواه نواقص و مشکلات را به بار خواهد آورد که هم طالبان و هم آمریکایی‌ها مجبورن که در قسمت بعضی از مسائل تجدید نظر بکنن. وزیر صافی صاحب، تاسو فکر کوئ دغه توافق چې سوی د امریکا او طالبانو ترمنځ دا یو ناقصه توافق ده او حداقل نور ګواښونه سته چې له راسې ورته تنها امریکایانو د خپل د نفع دپاره امضا کړی ده مختلف. بسم الله الرحمن الرحیم. په سر کې تاسو ته د خورشید نړیوال تلویزیون کتونکو لیدونکو ته او محترم ورور ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. کوم توافق چې د طالبانو او د امریکا په منځ کې دا امضا شوی دی، دا زه د افغانستان د ملت په خیر نه بولم. زه وایم امریکا تقریبا 18 کاله په افغانستان کې دلته پاتې شوې وه او د دوی دا جنګ نور که ناکام و کامیاب نه و. امریکایانو داسې یو بنیاد دلته غواړي کیږدي چې د طالبانو سره د صلح په نامه باندې چې موږ د طالبانو سره صلح وکړه او موږ د افغانستان نه نور وځو.
زه وایم زما د وسلوالو طالبانو نه غوښتنه دا ده چې نور د بیګانهګانو باندې ځان مه خرڅوئ، راشي د افغانستان د حکومت سره او د ملت سره کینئ، د جنګ ته نور د پی ټکی کیدئ چې نور د افغانستان ولس په اور کې ونه سوځېږي او دا ملت په اور کې ونه سوځېږي. تر کومه به په افغانستان کې دا وینه تویېږي، تر کومه به په افغانستان کې زموږ او ستاسې اولادونه او بچي خویندې ورونه په شهادت رسیږي. دا یو ناکام قرارداد ناکامي مثلا دلیل څه ده؟ ګوري اوس ښه اقدام مثلا دا ده چې امریکایانو حداقل په تیرو 11 کالو کې د 2020 کال کې د لږ بمونه په افغانستان کې غورځولي، یعنی یو اقدام پکې دا ده. دا بمونه چې لږ غورځېدلي دي دا د افغانستان کې دا د امریکایانو د طالبانو د قرارداد یوه برخه ده. دوی سره قرارداد لیکلي دي چې موږ به په تاسو باندې حملې نه کوو، تاسو به په موږ باندې حملې نه کوئ، او په دې جنګ کې خوار ملت افغانان وژل کیږي. زه وایم که دا قرارداد موافق وی او کامیابه وی، دی قرارداد کې به دا مادم ذکر شوی و چې مستقیما د افغانستان د حکومت سره او د افغانستان د ملت سره صلح مذاکراتو ته کینی، نه مخکې د مخکې شرط چې زما 50,000 بندیان د زندان نه باید آزاد شي، د هغې نه وروسته زه د افغانستان د حکومت سره په دغه شرایطو باندې کینم. که دغه کې یوازې د امریکا لاس نشته دی، دې کې د پاکستان لاس شته دی، دې قرارداد کې دې کې د ایران لاس شته دی، دې کې د سیمې هیوادونو لاس شته دی چې طالبانو ته دغه مشورې ورکوي، وسلوالي مخالفینو ته دغه مشورې ورکوي. زه وایم که دغه قرارداد طالبانو غوښته چې په موافقانه توګه باندې انجام شي، که نه ډېر وخت یې ونه و، تقریبا 12 میاشتې یا 14 میاشتې یا 15 میاشتې په دې صلح خبرو کې تېرې شولې، خو هېڅ نتیجه یې ورنه کړله. آخري نتیجه چې ظرفه یا 0 په 0 کې راځي. اوس هم همغه حالاتو ته راغلي یاستو جنګ او پاتې شه حملات د امریکا دا اوس هم حملات کوي، داسې نه چې نه کوي، حملات کوي خو په هغه سیمو باندې کوي چې دوی هلته دلته په افغانستان کې یوازې طالبان وسلوال مخالفین نشته، دلته نورې ګروج دي، نور وسلوال مخالفین په نورو ډلو باندې کیږي، غواړي چې په هغو باندې عملیاتو کې طالبان محفوظ وساتل شي. سلامت صاحب، آقای احمدی فکر نمیکنین خوب قسم بود که توافق قسمی میشد که هم با نیروهای حکومتی و هم با آمریکایی ها آتش بس میشد؟ حالا حداقل انتقادی است که طالبان با آمریکایی ها آتش بس میکنه، با نیروهای حکومتی جنگ میکنه. این طرف آمریکایی ها رو ببینین حداقل سطح حملات را پایین آورده علیه طالبان. یک واقعیت غیر قابل انکار که بسیار جای درنگ و تاسف داره و برای مردم افغانستان فوق العاده نگران کننده است، گرچه بدبختانه وضعیت افغانستان به این قسم است که متاسفانه دغدغه های مردم، دردهای مردم، گپ‌های سخن و آرزوهای مردم کمتر از زبان سیاسیون گفته می شود. ایست که اونمو قسمی که در میدان جنگ مردم افغانستان غایب است، خواسته ها، آرزوها، حقوق مسلم، حتی حقوق انسانی و حقوق بشری مردم افغانستان عملا به هیچ گرفته شده، همین در میدان مذاکرات و صلح و آشتی هم عملا حق و حقوق حتی انسانی و اسلامی، حقوق بشری مردم افغانستان عملا نادیده گرفته شده. ببینید ما قبل بری هم گفتیم و حالا سر از این نکته تاکید میکنیم، آمریکایا فقط قرارداد را میخواد بهانه برای عقب نشینی خود نیروهای خود از افغانستان و بهانه برای ختم جنگ 18 ساله تداعی بکنن. فقط جنگ 18 ساله خودش فقط میخواد قسمی که از ویتنام برآمدن میخواین در افغانستان، قبلا هم از سوریه به همین ترتیب برآمدن، به هیچ کار به این نداره که نتایج آثار جنگ چی میشه، آثار و نتایج این توافقات آیا واقعا به یک صلح و ثبات دائمی منجر میشه و نمیشه. ولی در اون طرف قضیه این ده ها هزارها مشکل داره. یک طرف مشکل است که تصمیم گیرنده همه کاری دنیا شخص ترامپ نیست. در همون کنگره آمریکا، در دولت آمریکا بسیار سیاسیون و نخبه ها هستن، حتی پنتاگون، وزارت خارجه، که اونها سر ابعاد مختلف قرارداد ملاحظات دارن. طالبان میخواین از این مجبوریت شخص ترامپ استفاده کنن، هر نوع شرایط و پیشنهاداتی که داشتن کوشش کردن در قرارداد بگنجانن و حالا هم در میدان مذاکره وقتی که مرحله رسیده به این که باید بین طالبان و دولت افغانستان مذاکره صورت بگیره، طالبان پیش شرط هایی را پیش میکنن که اصولا این مکلفیت دولت افغانستان است که در رابطه با او فکر کنه، تدبر کنه، مصالح اولیای افغانستان را در او یک قسم تداعی کنه، ببینه. اما این که آمریکا حتی از جانب دولت افغانستان تصمیم گرفته بدون اینکه با دولت افغانستان مشوره کنه، مثلا همین پیش شرط 5000 زندانی که همین الان بخش از خواستهای آمریکا یک
کشیدگی که بین دولت افغانستان و آمریکا وجود داره همین که اونا میگن ما بر اساس قرارداد باید 5000 زندانی و حالا که جزء حقوق مسلم دولت افغانستان بود یک دولت افغانستان در این راستا دیپلماسی لازم نداشت یک فوق العاده ضعیف عمل کرده این جای خود داره برای همین اساس ما میخوایم بگم که این قرارداد گرچه برای شخص ترامپ و برای طالبان به عنوان یک نقطه برد تلقی میشه و هر دو طرف خود در این قرارداد صاحب برد و صاحب امتیاز تلقی میکنن ولی واقعیت قضیه است که من شخصا با آینده از قرارداد و اینکه نتایج مثبت حتی برای خود از اینا داشته باشه و اینکه با اجماع و با اقبال همگان مواجه شه من شخصا دغدغه‌های بسیار دارم. حتما برمیگردیم ادامه بحثم پس از وقفه. د خبرونه پاتې برخه صفحه چې بس امریکایان او طالبان توافق کړی او دواړه خواوې په توافق سره ولاړ دي حتی اوس داسې ویل کېږي چې امریکایان پیسې ورکوي طالبانو ته چې داعش او نورو ډلو سره په افغانستان کې وجنګېږي دلته اوس ستونزه د خپل افغانانو ترمنځ پاتې چې طالبانو سره باید ستونزه حل شي ولې فکر کوئ دغه ته کوټلي ګامونه نه پورته کېږي؟ زه د طالبان چې په افغانستان کې د صلح تمرین شي او په افغانستان کې د افغانستان دولت سره او صلح مذاکراتو تمکینی ځینې طالبان چې دغه جنګونه خپل منځي کړي دي چې هغې ته دخوا په افغانستان د دولت په راس کې محلي پولیسو خیزش مردمي و اخوا طالبان وسلوال طالبانو د دوی دا جنګ خپل کورنی جنګ ته اوښتی دی او که طالبان به یو تعداد د سولې سره یوځای شي یو تعداد که د سولې مخالفت به کوي مخالفت به دا کوي چې هغوی خپل منځي شخصي دشمنیانې او شخصي قدرتونه په هره ولسوالۍ کې په مرکز پایتخت کې نه په نورو په لرې پرتو ولسیمو کې خپل شخصي خصومتونه دې ته مجبور شوي چې د هغې زوی وشتی هغه د ده زوی وشتی دی که طالبان یو تعداد د سولې سره یوځای شي یو تعداد به یو بل بیرغ جګوي د افغانستان د دولت په ضد باندې دا بدی خبره ای کنه صافی اوس باید حداقل په بین الافغاني خبرو ته باید موږ نه نوځو حداقل لویه ستونزه باید حل شي په دا وړې وړې ډلې حداقل هغوی به نظام کویس په مقابل کې ودرېږي زه د دولت نه زما غوښتنه دا ده چې د طالبانو دا 15,000 کسه بندیان دي همداسې آزاد نه کړي بې قید و شرط دوی نه باید یو تعهد واخیستل شي چې دا بیا د جنګ صفو ته نه ځي او خپل جنګي افزار باندې بیا نه سنبالېږي د افغانستان کې یو عادي ژوند یو عادي ښاروند په توګه باندې یو عادي وګړي په توګه باندې په افغانستان کې ژوند کوي یو معتبره سرچینه دي د هغو ضمانت ورکړي بال وروسته د هغې د افغانستان کې د افغانستان د حکومت سره د افغانستان د ملت سره په مذاکراتو میز ته کښېني او د حکومت نه مې غوښتنه دا ده چې داسې کوم لیست داسې چې په دې رسنیو کې او په دې فیسبوکو کې کته پورته کېږي زه د دغه لیست مخالف یم په افغانستان کې د واقعا هغه کسان د طالبانو سره په میز د مذاکراتو کې کښېني چې د افغانستان د ولس په درد باندې پوه وي د افغانستان د یتیم او د شهیدانو د کونډو په درد باندې پوه وي هغه کسان دې نه اوسېږي چې هغې 15 کاله یا 4 کاله د طالبانو سره متقابل په جنګ پاتې شوي دي او یو سره په جنګ کې وو نن هغوی راغلي دي افغانستان کې د بیرته د افغانستان کې د وسلوالو مخالفینو سره سولې مذاکراتو ټیم سره هغوی سره کینی او مذاکره کوي زه وایم هغه کسان وي چې د افغانستان د کلیو د بانډونو واوسېږي او د هغوی په مشکلاتو د قوم او د ملت په مشکلاتو باندې خبر واوسېږي انشاءالله زه مطمئنه یم چې یو څه نتیجه به ورکړي خو دا 100% هم نشو ویلی چې په افغانستان کې به یو دایمي سوله وي او دایمي سولې هیڅ امکان نه لري په افغانستان کې یوازې طالب نه دی د طالبانو یو ګروه د ملا نیازي په ملا رسول نیازی نومیږي که څه نومیږي هغوی مخالفت کړی دی ځینې نورې ډلې ټپلې دي چې د هغې مخالفت کړی دی ځینې په افغانستان کې د سیمې هېوادونه دي چې هغوی نه غواړي چې په افغانستان کې تلپاتې سوله راشي هغوی په کمین کې ناست وي که نن وسلوال مخالفین و یا وسلوال طالبان ټول سولې مذاکراتو ته راځي کینی بین الافغاني مذاکراتو کې کینی هغوی به یو ډله ډپله بله جوړوي د سیمې هېوادونه ګاونډي هیوادونه هغوی نه غواړي چې په افغانستان کې یو تلپاتې سوله راشي من نکنم آقای احمدی خب بحث کلانتر دیگه اختلافات درونی است در حکومت افغانستان ولی اگه قرار است ما بریم به گفتگوهای بین الافغانی باید هیئت شکل بگیره که همه تصویر خود در او هیئت ببینه فکر میکنین با وجود اختلافات ممکن است؟ مشکل اساسی از همینجا نشأت گرفته که چه طالبا چه آمریکایی ها خود عملا در این صحنه در این عرصه فعال مایشا احساس کردن مطابق دلخواه خود رفتار کردن و حتی اجندا و اهداف خود پیش بردن بدون اینکه دولت افغانستان در کوچکترین مسائل مورد طرف مشوره قرار بدن از همینجا نشأت گرفته بود که از همگسیختگی سیاسی آشفتگی و تعدد
رهبریت و احزاب و نبود یک مرجعیت سیاسی باعث شد که اونا از این اوضاع احوال بهترین امتیازات کمایی کنه و حالا که پروسه صلح یک نیمه نسبی پیشرفت کرده و طالبان حاضر شده است که به دولت افغانستان نشست بکنن، اونم بر اساس فشارهایی که آمریکا آوردن، بر اساس فشارهایی که آمریکا بالای پاکستان آورد، حامیان طالبان تا اندازه طالبان رو زیر فشار قرار دادن. گرچه طالبان خودشون قبل از این هم یک سلسله تنگناهایی داشتن که اونا هم در آمدنشون پای میز مذاکره به تاثیر نیست. ما یک بخش عمده مشکل ما ارتباط میگیره به نبود یک اجماع سیاسی و تا زمانی که این اجماع سیاسی را به هر طریق ممکن زعما سیاسیون و نخبگان ما به دست نیارن، من فکر می‌کنم ما در میدان همون قسمی که ما در میدان جنگ عملا تمام خاکریزا رو به نفع طالبان باختیم و طالبان هم یالا صاحب اعتبار جهانی شدن و بیشترین امتیاز و توافقات در توافقات به نفع طالبان است. شما ماده به ماده، کلمه به کلمه قرارداد اگر مرور کنید میبینید که اینجا یگانه برنده اصلی قرارداد طالبان هستند. حالا اگر وضعیت به همین سمت و سو پیش بره که حالا ما دولت موازی داشته باشیم، سر یک هیئت 15 نفری بیش از تقریبا 1.5 ماست هنوز یک توافق به وجود نمیاد. اشخاصی که انتخاب میشوند با ده ها اما و اگر مواجهند و مهمتر از همه ای که ما فعلا یک دولتی که حامی پالیسی خاصی باشه و یک دیپلماسی روشن داشته باشه، اجندای روشنی داشته باشه. ببینید در یک طرف طالبان را داریم که یک شورای منسجم و هماهنگ داره، بر اساس مشوره با حامیان بیرونی خود میان در جلسه میفهمن که ما چی میخواهیم. در یک طرف خلیلزاده داریم که اجندای شخص ترامپ پیش میبره، ولی از دولت افغانستان کی نمایندگی میکنه؟ آیا نمایندگان شخص اشرف غنی نمایندگی میکنه؟ نمایندگان دکتر صاحب عبدالله، نمایندگان احزاب سیاسی، نماینده کدام رجاله؟ یعنی امیش رسومگی باید حل شود، ببین من فکر کنم این یک ضرورت مبرم بود و همین متاسفانه جزء بدبختی ها و بدشانسی های مردم افغانستان است که از یک طرف پروسه انتخابات با اوج و جنجالای خود و از یک طرف امید دولت دو سره از یک طرف و از یک طرف دیگه ما در یک شرایط حساس رسیدیم که پروسه صلح اگر قبل برای همین پروسه صلح گره میخورد، من فکر می‌کنم میتونستیم یک انتظار توقع داشته باشیم. و حالا با این چشمانداز بسیار تاریک و روشنی که ما در داخل با تعدد آدرس ها مواجه هستیم، زبان واحد نداریم و حتی یک دیپلماسی روشن، یک استراتژی روشن نداریم، رفتن ما هم در پای میز مذاکره حالا فرق نمیکنه ایکس بره وای بره. به نظر ما چون طالبان میفهمن که اینا از زبان واحد، از آدرس واحد، از ادبیات واحد استفاده نمیکنن، طبیعتا اونا کوشش میکنن که بیشترین امتیاز کمایی کنن و این کاملا ممکن است به ضرر مردم افغانستان باشه. بله، دغه سیاسي اختلافونه اوس یو لویه اندېښنه ده که څه حکومت اوس 15,000 بندیان نه خوشي کوم بین الافغاني خبرو دپاره باید حداقل دوی ضمانت ورکړي او څو شرطه نور ایښي. فکر نه کوئ مخکې د دې نه چې په دغه شرطو باندې تمرکز وکړي، باید په دې باندې ډېر تمرکز وکړي چې سیاسي اختلافات حل سي؟ زه وایم چې په اول دغه بندیانو باندې تمرکز وشي او د خاطره داسې یو معتبره سرچینه په ضمانت کې واخیستل شوي او دویم قدم کې د افغانستان د ټولو سیاسي احزابو سره او د افغانستان د حکومت حفیظ السین سره او په څنګ کې د مدني ټولنو استازو سره، خویندو ورونو سره په ګډه باندې چې د افغانستان کې کوم کسان چې د افغانستان کې ځان سیاستمداران بولي او تقریبا په افغانستان کې 80 ګوندونه ثبت او راجستر شي، دوی سره په ګډه باندې که اوس څوک لري که نه لري، خو اوس د افغانستان کې د ډېر شي دعوې دی کوي چې موږ هر څه لرو، سره کینی یو منسجمه او په ګډه باندې یو پلاوی 15 نفري وټاکل شي چې د یو ادرس نه وي، نه د 2 ادرسونه، نه د 3 ادرسونو نه. که فکر کوئ ډاکټر صاحب عبدالله ځان هم د افغانستان ولسمشر بولي، هغه پرون هغه ویان دی ویلي وو چې موږ د سیاسي احزابو سره ناستو سره موافقې ته رسېدلي یاستو چې یو هیئت طالبانو ته مخ ته کړو د صلح مذاکراتو د خاطره. اول ته برحال رئیس جمهور منتخب ولسمشر هم یو هیئت جوړ کړی دی او څنګه کې حکمتیار صاحب دی او نبیل صاحب دی او نور سیاسي احزاب ډلې وټاکلې، هغوی وایي چې موږ هم یو هغه جوړو. دا که د 3 ادرسونه لاړ شي او د 3 ادرسونه وي، طالبان په دوی باندې اعتبار هم نه کوي، کیدای شي طالبان په دې کې ډېر واک او اختیار په دوی باندې هغه د میز د مذاکراتو کې د دوی باندې قوي اوسېږي، په دې چې د دوی د 3 ادرسونه تللي دي یو واحد ادرس نه دی. که د افغانستان د یو واحد ادرس نه لاړ شوي او د افغانستان د حکومت د چتر لاندې نه لاړ شي، هلته میز د مذاکراتو کې کینی، انشاءالله زه امید لرم چې یو څه مثبتې پایلې به ولري. سیاسي اختلافات باید سیاسي اختلافات 100% کې حل شي. که حل نشي ګټونکی طالب دی، اوس هم ځان طالب ګټونکی بولي. تاسې وګورئ خبرو ته د ټویټر کې لیکلي وو چې موږ ماته ورکړله
او موږ ګټونکي یاستو د افغانستان ملت ته مبارکي ورکړله، د افغانستان ولس ته مبارکي ورکړه. دا درېیمه بریا زموږ ده چې د انګریزانو سره وه، بیا د روسانو سره وه، بیا د امریکایانو سره شته. هغه د افغانستان حکومت اصلا د اعتبار په سترګه باندې اصلا نه ګوري چې دلته یو حکومت موجود دی. هغه وایي چې دا ملک امریکا ته ویلي دي چې دغه حکومت تاسو موږ نه اخیستی، بیرته موږ راځو د حکومت ته، د حکومت موږ دی. هغه وایي چې موږ امارتي نظام غواړو. زه دا د دې د وجې نه وایي چې د افغانستان کې خپل سیاسي اختلافات دي، چې څو دا سیاسي اختلافات حل نشي، د یو واحد ټیم تشکیل نشي او طالبان برنده دي. صحیح، مننه کوم. آقای احمدی چی باید شود؟ حداقل بر از که برنده میدان طالب نباشه و حداقل خواست مردم تحقق پیدا کرده باشه. من فکر میکنم که تمام مردم افغانستان درک میکنن که چی ها باید بشه و چی ها نباید بشه، ولی مشکل اساسی در است که متاسفانه سیاسیون ما، نخبگان ما و اونایی که دایه رهبری و سرنوشت مردم افغانستان دارن، از مو درک و انعطاف و حتی بگم احساس گذشت در قسمت منافع ملی متاسفانه کمتر بهره گیری میکنن. برای این اساس ما پیش از اینکه پروسه صلح شروع میشد، در قدم اول این مکلفیت دولت بود، مکلفیت نخبگان ما بود. ما وقتی با آدرس دولت گپ میزنیم، همون تمام کسایی که زیر یک چتر یک نظام مقبولیت و مشروعیت نظام، همین نظام مردم سالار و قانون اساسی پذیرفتن، اینا مکلفیت داشتن به عنوان یک مشت واحد در برابر طالبا بر اساس اجندای مشخص، بر اساس اهداف مشخص و بر اساس در نظر گرفتن یک سلسله مسائل و موضوعاتی که منافع عامه را در افغانستان تامین کنه. ولی وقتی سیاسیون ما فعلا تا هنوز هم دچار تعدد است، سر 15 نفر مذاکره کننده، ما 2 ماه سال چانه‌زنی میکنیم، این نفر اون رد میکنه، اون نفر این رد میکنه، طبیعتا طالبان زارگر وضعیتن. خیلی سپاسگزارم از حضور دیتان در برنامه شام خط کابل و تشکر از همراهی شما همچنان. تا بعد، خدا نگهدار.